په کابل کې د صنایع صف صنعتکارانو ټولنه وایي د نوي کابل پروژې کې به پر یوه نوي صنعتي پارک پانګونه وکړي. د دې ټولنې مشر عبدالرحیم فیضان وایي چې دا صنعتي پارک به په شاوخوا 3000 جریبه ځمکه کې جوړ شي او د 2000 فابریکو گنجایش لري. ډېر الیزلی کړي او اولین خصوصي سکتور پانګونه ده د مزکو په برخه کې، او په دې کې تقریبا 3000 جریبه مزکه ده. یو منظم پلان لري، د ماستر پلان مطابق یو پارک ده، او زه فکر کوم دا به د 2000 فابریکو لپاره جای لري. او خواله دا ده چې دا په شهر کې په نوي د کابل په نوي ښار کې دا موقعیت لري. لري عیشي ساونه دا لري ده، په داسې یو موقعیت کې ده چې دا هیڅکله محیط زیسته یا اهالي ته دې ته هیڅ مشکل نه جوړوي. د دې ټولنې غړي وایي اسلامي امارت باید د نوي صنعتي پارک د جوړونې په برخه کې مرسته وکړي او شته ستونزو ته د پای ټکی کېږدي. زما هیله دا ده چې د دغه صنعتي پارک په فعالولو کې د 3000 جریبه مځکه دغه د خصوصي سکتور ملګرو سره په کلکه مرسته وسي. اسلامي امارت د دوی ته موقع مساعده کوي چې دوی خپله دغه اداري اسناد ته مرایل کړي، او څنګه وسو چې دی باندې کار وکړو چې دغه پارک په خیر سره ټول فعال سي، او دا به په کابل کې یوازې په ټول افغانستان کې به یو ډیر مدرن اساسي چې مکمل پلان لري، دا به یو ډیر ښه صنعتي پارک وي. د دې غونډې ګډونوال په کور دننه پانګوالو ته د زمینی برابرولو غوښتنه کوي او وایي دا مهال افغان پانګوالو په بهرنیو هیوادونو کې شاوخوا 500 میلیارد ډالر پانګونه کړې، او زیاتوي که دوی ته په کور دننه اسانتیاوې برابرې شي نو پانګوال حاضر دي چې خپله پانګه هیواد ته راوړي. دوی بانکي مشکلات د افغان پانګوالو او سوداګرو پر وړاندې جدي ستونزه وبلله او غوښتنه یې وکړه چې دا ستونزه باید ژر تر ژره حل شي. دوی له نړیوالې ټولنې هم وغوښتل چې د افغانستان کنګل شوي پیسې د افغانستان بانک ته وسپاري، او په وینا یې له نړیوالو خیرات نه غواړي. که چیرته هغه شرایط چې یو افغان تجار ته په دوبۍ کې، په پاکستان او ایران او یا په چین کې یا په شمال کې هغه ملکونو برابر کړي دي، او هغه موږ ته 50% په خپل ملک کې برابر شي، موږ ټوله خپله سرمایه راوړو خپل ملک ته، هیڅ خارجیانو ته ضرورت نشته. مونږ مظلوم ناست وو، مونږ هر څه لرو. که چیرته غواړئ چې افغانستان د فقر نه وباسئ، مونږ ته خیرات مه رالیږئ، راشئ نړیوالو په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړئ، ستاسو دپاره د کار زمینه برابرېږي. مونږ دپاره پلانونه مه جوړوئ چې هغه استعدادونه، هغه ځوانان چې تعلیم یافته دي او هغوی د افغانستان پی آبادیږي، او هغه تاسو د دې ځای نه جذب کوي او ویسي، او په هغې ځای کې ورته په 200-500 ډالرو باندې ورته کار ورکوي، یا یې په ډیرو خرابو ځایونو کې تاسو د هغه نه استفاده کوي. بل پلو د اسلامي امارت چارواکو دې غونډې ته د خبرو پر مهال صنعتکارانو او سوداګرو د صنعت او سوداګرۍ په برخه کې د سالمو مشورو غوښتنه وکړه او ټینګار یې وکړ چې د هیواد د اقتصادي د ودې او خلکو ته د کاري چوپړتیاو د رامنځته کېدو په برخو کې صنعتکارانو او سوداګرو سره اوږه په اوږه ولاړ دي، او د دوی د ستونزو د حل ژمنه یې وکړه. هغه مشکلات چې مخکې فیضان صاحب محترم ورته اشاره وکړه، دا مشکلات شته. دغه مشکلاتو تو ناس نه یو، به حل کولو کې یو، کوشش به روان کړی ده. فیضان صاحب محترم ځینو شیانو ته اشاره وکړه، ډېرې په زړه پورې مشورې موږ ته. اگر یقینا شما به اداره رسیدگی به حوادث و اطفایه همکاری بکنین، لله الحمد شخصیت های ورزیده، استادای مسلکی، مجاهدین سربکف امارت اسلامی در همی اداره وجود دارند. الحمدلله به خون خود و ثابت ساختند که خود را می سوزند اما ملت را نجات می دهد. په کور دننه پانګونې باندې ټینګار داسې مهال دی چې په افغانستان کې د وروستیو سیاسي تحولاتو راپه دېخوا د نورو ناخوالو تر څنګ ګڼو افغان او بهرنیو سوداګرو او صنعتکارانو خپله پانګه له افغانستان څخه بهر کړه، چې دې چارې د افغانستان په اقتصاد ناوړه سیوری غوړولی دی.